په خبر کې د کسٹم هاوس مخې ته د اف بی آر افسر پړوز یو تن قتل شوی دی. پولیس تر مخه ملزم گرفتار کړی شوی او داغه با اغه نه علاقه تل هم برامد کړی شوی. پولیس تر مخه د ځکون کې ملزم په اف بی آر کې اډیشنل کمشنر دی او په ابتدایي توګه دا سیخ کاری چې معاملې د لین دین په تنازع مخې ته راخري دا د مختور شناخت تر دې دمه نه دی شوی او پولیس لخوا د واقعي تحقیقات جاری دي.